أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Online support program for grade 3 resources science textbook And I'm your teacher, Nasib Sir Okay, dear student, تاسو ته په دې سکرین څه په نظر راځي دا څه دي ستاسو په خیال Okay, plants دي And the animal And the human beings Okay, نو دې ته څه وایي Plant, animal, human being, ditaba, gulunu mashumano mungasoyu. Oh, living things with oi, shabash. Yenita haga sizunani, chikam sa akhli khurak kai, audagashan, moment kai, growth kai. Okay, gulunu mashumano nanba munga, the plant baraki malumata silu. Plant? Okay, sang malumat pasilu. Oh, kinds of plants. No nanba munga, kinds of plants baraki. کم دی معلومات حاصلو نو ستاسو په خیال له پلانټس څو کاینډس دي چاته معلومات شته دی ها دا د پلانټ کم یو کاینډ دی جی زبردست فلاورینګ پلانټس دي ځکه دا ګلونه نیسي کنه نو کم بوټی چې ګلونه نیسي هغه ته موږ څه وایو فلاورینګ پلانټس وایو او دا څه دی دغه خو ګلونه نشته اوکې نو چې ګلونه پکې نه هغه ته موږ څه وایو نان فلاورینګ پلانټس په ورته وایو کنه مطلب ګلونه پکې نشته اوکې او دا څه دی فروټ یې نیولې دي نو چې کله فروټ ونیسي ګلونه پکې دي فروټ یې نیولې دي نو چې فروټ ونیسي بیا به څه وایو فروټ بیرینګ پلانټس هغه بوټي چې هغه فروټ نیسي نو چې کله یو بوټي فروټ ونیسي فلاورو کې بیا فروټ ونیسي نو په فروټ کې دنه تاسو وخامه حاصلې دي کنه سیډز پکې نو دې ته موږ څه وایو سیډ ویئرنګ پلانټس وایو نو ګلونو ماشومانو نن زموږ ټاپک چې کوم دی هغه هم څه دی سیډ ویئرنګ پلانټس دی پیج نمبر 45 دی لاول به کی ورډز ته لاړ شو چې کی ورډز کې کوم کی ورډز موږ لرا کړی هغه باندې ځان پوهې کو چې څه ته وایي اوس ګوره په دې ځای کې قصه د خالي ته به وښې زه به درنه به تاسو کوم چې دا قصه څنګه کونیفرز کونیفرز دا ډېر خطرناک بوټی دی دومره خطرناک دی دومره خطرناک دی کنه نو اوس یې ګورو څونه خطرناک دی اوکې کونیفرز آر دوز پلانټس ویچ ډو ناټ هیو فلاورز اینڈ دے میک دیئر سیډز اینڈ کونز کیسه په ځان سره یاد ساتي ها دا به ته کوم وی کونیفرز هغه پلانټس دي چې ګلونه نه نیسي او سیډز جوړوي په څه کې په کونز کې نو اوس کونز وی ستا دلته براشو دا دې قصې سره ګورې یو د دې دوه قصې ډېر خطرناک ده ها کون سوې دا کونز دی دا ګوجم لیدلې دي کنه نو دا هر بوټي چې کم دی کونیفرز پاره کې دا هر یو بوټي چې کم دی ځان نه دا کونز شیپ هغه جدا دي دا یو بل نه دی جدا سیډ بیرنګ پارت اف ایور گرین ٹریز ایور گرین ٹریز ایور گرین ٹریز هغه بوټي چې هغه خپل غونډې پاڼې نه غورځوي لکه تاسو به کتلي که نه ام شو مالټا شوله دغه شانتې دا توت به تاسو لیدلي یا نور داسې انګور دا بوټي چې کم دی که نه دې پاڼې غورځوي خو کم بوټي چې پاڼې نه غورځوي نو هغې ته موږ څه وایو ایورګرین وایو اوکې بیا ډسپرسل اوس دا قسم ډېره دلچسپ ده ها قصې ته ګورې ډسپرسل اثر کې ډسپرسل چې کوم دی خورېدو ته وایي لکه څنګه سیډس چې خورېږي ډسپرسل اف سیډ سیډ خورېږي د بوټي نه راغورځېږي نو یا د هوا په ذریعه یا د اوبو په ذریعه او یا د اینیمل په ذریعه لرې ځای پورې لاړ شي نو دې ته وایي ډسپرسل سپریډنګ اف سیډ اوور ا وایډ ایریا دا تخم خورېدل لرې زګونو پورې دې ته موږ څه وایو سیډ ډسپرسل فلاورینګ فلاورینګ مطلب دی ګلونه نیول صحیح شو Flowering means producing of flowers. Computer se golu ki kana. Ye to mung sawa yu flowering plant bata hua. Spore. Alaka spore dada na gore yeer ni shi. Khan da entehai delchasp te. Sahi sho. No padi ki sawa yi. We seeds of non-flowering plant. Gora. Flowerun na kai. Da se bute flowerun na kai. No che flowerun na ki. Kana. No da ga seed konum pa ki nahi. No che konzum pa ki nahi. No seeds pa kam jagi kai da. نو سیډز چې کم دی د دې د دا لیف چې کم دی د دې شاته سایډ ته داسې بور پاوډر غوندې نښتي که نه دغې ته وایي سپور او دا په اصل کې د دې نان فلاورینګ پلانټ سیډز دي څومره دلچسپه قصه وه واورېدله که نه
assignment ta zo gulunu mashumano assignment ki we learn the definitions of all keywords and draw diagrams of kinds of plants definition bola yaad ke au payo aga chikam de assignment pa page pe ulike au da munga che the plants kam kinds aga alta uli dala kinds of plants ki da ge diagram ba jod ke نو ګلونو ماشومانو دا ټاپک باندې ځان پوهه کې بار بار وګوره او نوی ټاپک فورې مالا اجازه ترا کې د الله پامان السلام علیکم رحمت الله وبرکاته